رالی تا سره ما سي خلو ولا ته ما په بل کې نشپاړه سو شل کسان نو خو کار خدا خراب دی کنه رنګ یو کې ما خوري ته کینو ورکو تغل د کوس کمو د زخه کینو نو کوزما نقصان پورا کرنے کے باوجود وہ یہاں پہ آ کر انہوں نے فائر کیا. تا سره خلو ما ډزم دل کوم خمړې خو بتا راځي په دې وخت کې ډز شولې چې زما یو تر دکان کې ولګیدو او درې دلته ولګي یو عام کس پکې ولګیدو. دو جان بحق ہو چکے ہیں اور 3 جو ہے وہ کنٹینیو ہاسپٹلائز ہیں. نه کسان ته مینچو والا راولن دا خبره خونده کا 50 روپے بس لوٹا لوں گا جو معمولی بات کرتا ہے میرے سمجھ میں نہیں آتی تو بس میں کو گولی مار دوں گا. دې دوانو جګړه نه وا جھگڑا اچھا ہوا جګړه زما وا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن امان. ناظرین موجود ہوں پشاور کی مین فروٹ منڈی میں. یہاں پر نہ تو کوئی پرانی دشمنی تھی نہ ہی کوئی جرائم پیشہ گروہ کی جنگ. جھگڑا ہوا محض کینو اور مالٹوں کی خرید و فروخت پر اور پھر انجام ایسا کہ سب ہل کر رہ گئے. جی ہاں میں بات کر رہا ہوں اس واقعے کی جس میں کینو کی خرید و فروخت کے تنازع پر فائرنگ کے نتیجے میں 2 افراد جاں بحق اور 3 افراد شدید زخمی ہوئے. یہ واقعہ کیسے رونما ہوا؟ اصل حقائق کیا ہے؟ ملزمان کون تھے؟ کینو کا تنازع اتنا کیوں بڑھا؟ یہ تمام ڈیٹیل میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم ورثہ سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشل کا موقف بھی لیں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. جی ناظرین ہمارے ساتھ مقتول نثار کے چچا موجود ہے. ان سے بات کرتے ہیں. ایسے بلاول دے اللہ پاک تاسو صبر در کی یو غټه صدمه دا کیسه څه چل شي او دا ستاسو ډیر مننه الله دې خوشاله کړه. دا مورارو په منډي کې د بل ورانم جګړه وا او دا نثار چې پکې شهید شوی دغه جګړه نه وا. دا خو غریب را روانو او رامنډي والي نو دا په هم د سینه خطا کې وکنه دغه نه ولګید د نور کسانو نو اصلي جنگ نثار نه دی کړی د نور کسانو کړی نو دغه بل لګم جنگ نه دی کړی دا کم چې مړ دی نو بس دا واقع وراله نو الله راوستنو. دا جنگ پس خبره شوی دا په پیسو په مانټو باندې بس خپل منځ کې ورانو خو موږ په موقع نه اوس دا پته اوس موږ ته نه لګي کنه چې دا په چیش باندې دا د دوه لانجه من راغلی وه خو همدغه کاروبار سره کوو د مانټو او د پیسو دغه لانجه د منډۍ خو بل کار نشته. نو لکه پولیس سره کله زموږ خبره شوې نو پولیس دا ویل چې کم دا ملزمان دي دیو به چې د مقتول چې کم دا مړه دي دوی نه به مالټې اغستې بیا دا مالټې نرمې شوې وي یا کمې شوې وي په دې خبره جګړه شوې. د مقتول خو په بیخي مانټې په دې 10 کاله کې به دې الله خرڅې کړنې دي دسه خو بیخي روزګار نه جګړه دا کم بدمعاش چې راغلی او بل دا اوس چې کومې مانټې راځي دا خو ټولې اوس ټولې نرمې دا د بوټي دي دا اوس د سټور نه دي دا اوس کم نور دی هلته دا خو ټولې نرمې دي دا خو دکاندار خو لکه کولی نه شي کنه دا خو دي نرمې ګرمې دی وخت دا خو آخري دی اوس کنه. دا اوس د کم ځینه مالټه راځي دا سرګودا بلوال ټول پنجاب دا ټول پنجاب دا نرمه ده پهله نه دا اوس د بوټي والا نرمه ده کلک هم پکې شته خو د سټور مال ټول کلک دی د بوټي مال خو ټول نرم دی. دا چې کوم تاسو وروارو د څومره مودو نه کاروبار وکړ؟ دا تقریبا د 2015 نه د روزګار شروع کړی نو تقریبا دا 10 سال د په دغه کې وشو په روزګار کې. دا پکې جاپان ته ملاړ سکار پکې د ترکیه ته ملاړ او را روان کړل کاناډا ته تللی د فروټو په سلسله کې او ماشاءالله تکړه سړی او اخلاقی هم ډېر ښه سړی. حاجي صاحب دا ووایم لکه دا ډېر عدم برداشت نه دی روژه ده مبارکه میاشت ده خلک رحمتونه او برکتونه اخلي خو زمونږ د چې کوم دا پښتانه دي زمونږ دا معاشره چې کومه ده صرف په وړو وړو خبرو دومره غټې جګړې وشوې دا 2 ځوانان پکې مړه شو 3 زخمیان هم شو نو لکه دې هکله څه وایي؟ دا په دې هکله باندې دا ویل چې دا اوس ګوره زه یو روزګاري ما ته رالې تا سره ما سي خلو ولا ته ما په بل کې نشپاړه سو شل کسان نو خو کار خدا خراب دی کنه دا په اصل په دې دغه کې دا وندګان ناس دی دا بدمعشان دی اجري دی پلان کې دی اصل کار خو دې خلکو خراب کړي راشه بس وای ډز کا زبتا سره خلو ما ډزم دل کوم خمړې خو بتا راځي نو چې دا مړی وشو دا خو په هم د اسماعیل لاله په هغه خو نه دی راغلی اچھا چې مړی یو پیل جګړه وکړه بیا پسې کسان راوستي دا بیا دوباره راوستي کنه
یو پر اسی تو میں میشه آس خو د خولې باسې وکړه بیا به سروسه کسان نه اوسه 9 کسان تمانچو والا راولن دا خبره خونده کړه الګا تم روزګار کې دام روزګار خد د غټ کاروبار د ستار کوټه لري روزګار خو دې کړ د 20 روپے د 2 روپے ډیره مننه. ملت خوشحاله کړ. جی ناظرین اس وقت میرے ساتھ مقتولین کے قریبی رشتہ دار موجود ہیں چونکہ یہ عینی شاہد بھی ہیں ان سے بات کرتے ہیں. استاد سنم دے منم فضل الله دی جی تاسو کیسه شی ہوا دا پرون بل پرون دی کسمانه کې نوړ 50 سے کړي نو هغه چا ډس کړي او جی هغه ټیم ورس کی سمونه سحر چراله ماته وی چې مطلب تا ما د کینو کمرا کړي ما ته ویل مال څنګه می کم در کړی یارو شاپر کې 15 سلور کمې وی ما ته ویل صحیح د خبرام دا مزه او توسه کړي بدر کما پر شاپر کې خونه کمیږي مالې زه دوسه کړي بدر کوم ساوټ کټ پوزي زما ته کینو ورکه خبره ختم شو کم ټیم چې وته ما ته وی دا کینو نورم را کماوته نور کینو در کوم تاسو لانجمنه لانجه جوړه او مالبیا بده کېږي کې وینه چې ته ما ته کینو نه کې در پس هغه کینو را لګم ما ته هغه کینو مرا لګم دا خو لوګان ټیپر نه دي کینو ته په نابل په نور ته ما پس نه لګي هغه لاړو لرینګ یو کې ما خوري ته کینو ورکو تغل د کوس کمو د زخه کینو نو کوزما په دې وخت کې چې خوري را لموته مالې ماما ته دی وای چې راشي ما ستا ماما ته کینو ورکړه تا ته مين درکړه اخوري نه غنیخ کېدو بس خوري سره ما خلم ولا به یو بل من گزارونه وکړه خوري سره تمانچا وا تمانچا د بل ملګری واغستله چې واغستله دو اسماعیل او د انور لکان هغه د دیش کې گاډي ولاړو نو ګاډي نه خو موټر سایکل باندې ولاړو اخو سمنګ نه پناو په دې وخت کې ډزې شولې چې زما یو تر دکان کې ولګېدو او درې دلته ولګي یو عام کسب کې ولګي په موقع باندې دا تاسو داسې یو تیسي کې تاسو لکه اوس موږ دی وخت منډي کې ولاړ یو تاسو کې نوان دلته تاسو خرڅوي دلته خرڅوم او جګړه هم دلته شی او هغه پیل نه لګ دي چې ولاړو هغه مخ کې ولاړ خو را روانو ها دا 50 ایکړ کې نون چې د ناوړې دا 100 روپو دا د 500 روپو 50,000 روپے باندې دی دا دوه مړی وشو بس 500 روپو باندې دوه مړی کم وخت نه به دا وړل تاسو نه دا ډېر مانه خو درې سلور کال نه وړل مانه دا خبره لګولې دومره زیات روانه شو لکه بس هغه ورانه ولا کنه هغه ار ټیم ځان تمانچا ګرځوله لیسنس ور سره ها پهلم تاسو په دې خبره سره جګړه مو سم نشي په همدا ټیم لس منټو کې ارسو شول د مخکې سم نه دي شي او کم وخت نه تاسو د منډي کې دا فروټ خرڅو زمنګ والي سه اترونه باندې 40 45 سال نه کې زما دا واته کالو شي کوم دغه چې کم قسم نثار چې دی دا ستاترز وېری کزن ترې او دا بصیر چې کم دی دام دوست دی خو د دې جګړه نه و بس نه دا جګړه نه و دا د دوانو جګړه نه و ها جګړه دا چا واسه جګړه زما و دوی په کیسه ولګیدل دوی ویشتله لکه دی خلاصې کولو کنه دا خلاصې کولا او جګړه اصل کې ستا شی و جګړه زما شی و او چې کم دا درې لارې وی لګیدلی کنه دا سو دا مې تر ځامن لروین دی لګي دوی ویشتله ما ویشتل کنه ها او تاسو د منډي کې سکیورټي سیستم نشته ولنه ګیټ کې ماشين والا ولاړ خو پته نه لګي چې هغه ټیم شرط پولیس هم نشته نه جی پولیس نو راغلی هغه ټیم تاسو نه د سکیورټي پیسې کټ کیږي دلته منډي والا اخلي سکیورټي پیسې نه موږ دا دکان دی په کریم نیولې کریک ورکو لکه چې دا اوس خو منډي د هر سړی د راشي بس د چا سم مرضی کوي دی بس نو اوس پته نه لګي نو داسې جی ناظرین ہمارے ساتھ انویسٹیگیشن آفیسر تھانہ چمکنی علی اکبر خان موجود ہے ان سے بات کرتے ہیں. علی اکبر خان بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا. رمضان کا آج پہلا دن ہے اور پہلے دن سے ایک دن قبل اسی منڈی میں صرف کینو کے اوپر جھگڑا ہوا اور 2 افراد قتل ہو گئے. آپ آئے یہاں سے آپ نے شواہد اکٹھے کیے, واقعہ کیا تھا, اصل حقائق تھوڑا سا بتا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انسان صاحب آپ کو اور آپ کی ڈیجیٹل ٹیم کو جو ہے نا وہ یہاں پہ آنے پر ویلکم کرتا ہوں. کل اس طرح ہوا کہ یہاں پہ جو مین جیٹ روڈ پہ جو یہاں پہ فروٹ منڈی ہے, بالمقابل اس کی جو ہے نا وہ مال مویشی منڈی ہے. یہاں پہ فروٹ جو ہے نا یہ کینو کے تنازع پر 5 افراد لگ کر جن میں 3 جو ہے 2 جان بحق ہو چکے ہیں اور 3 جو ہے نا وہ کنٹینیو ہاسپٹلائز ہیں. تو معمولی سی بات پر یہ جھگڑا ہوا ہے اور تو میں یہاں پہ آیا ہوں اور میں نے میرٹ پہ جو ہے نا ساری ایویڈنس کلیکٹ کی. انشاءاللہ میری انویسٹیگیشن جاری ہے اور آنے والے کو انشاءاللہ میں آپ کو خوشخبری سنا دوں گا. اچھا, یہ جو ہماری جو بات ہو رہی تھی مدعی سے وہ یہی کہہ رہا تھا کہ کینو جو تھے اس میں کم تھے, تھوڑے بہت تھے, ایک شاپروں میں کم تھے. کہتے ہیں وہ بھی میں نے ان کو واپس کیے لیکن اس کے باوجود جھگڑا ہوا, فائرنگ ہوئی. پورا یہاں پہ جو مین منڈی بھی ہے سیکیورٹی کا کوئی سسٹم ہے یہاں پہ؟ یہاں پہ اپنا احسن صاحب سیکورٹی کا سسٹم بھی یہاں پہ بھی ہے اور یہاں پہ ہماری پولیس نفری بھی کڑی ہوتی ہے.
کوئی ایسی ایشو نہیں ہے. بہرحال یہ تو دکاندار ہے, ہر دکاندار کے پاس جو ہے نا ہماری پولیس تو کڑی نہیں ہو سکتی. یہ تو کافی لاکھوں دکانات ہیں یہاں پہ ہمارے جو پروڈکشن میں. تو یہ اس طرح ہوا کہ کل وہ جب آئے اور انہیں فروٹ لے کے گیا, پھر وہاں جا کے گن لیے, وہ پروس کر رہے ہیں. تو اس نے کہا کہ اس میں کوئی تھوڑی سی بھی 5-6 درجن دانے جو ہے نا یہ کم ہے. وہ آ کر اس میں وہ جو نقصان تھا اس کو پورے بھی کر دی اور مزید بھی مالٹی دی. لیکن پتہ نہیں اس کو کس بات کی رنجش تھی زیادہ کہ نقصان پورا کرنے کے باوجود وہ یہاں پہ آ کر اس نے فائر کیا اور مطلب ہے کہ اتنا میدان گرم کر دیا. مطلب ہے کہ یہاں پہ اس نے ایک مسئلہ برپا کیا کہ 3 افراد جو ہے نا وہ زخمی ہو کر 2 جان بحق ہوئے. تو کل یہی وقوع رہنما ہو چکا ہے. انویسٹیگیشن کر رہا ہوں. ماہ رمضان ہے, رحمتیں اور برکتیں سمیٹنے کا مہینہ ہے. ہمارے معاشرے میں کیوں عدم برداشت آ جاتی ہے ماہ رمضان میں؟ کیوں قتل مقاتلے زیادہ ہو جاتے ہیں؟ نہیں احسان صاحب, ہماری تربیت سے نہیں ہے, ورنہ ہم جو ہے نا معمولی چیز پر اسلام کے جو ہے یا اسلام کو کارڈ استعمال کرتے ہیں یا مطلب کہ اسلام پر مطلب ایک الزام لگا لیتے ہیں. رمضان جو ہے صبر کا مہینہ ہے, اور یہ کون سے جون جولائی کے مہینے ہیں, رمضان روزے ہیں کہ بندے کو پیاس لگتی ہے یا بھوک لگ جاتی ہے تو اس وجہ سے مطلب بندے تیز میں آ جائے. نہیں, یہ تو نارمل روٹین میں تھے. اور مطلب کہ اس کو کیوں بدنام کر روزہ؟ رمضان تو صبر کا مہینہ ہے اور ہمیں صبر کا درس دیتا ہے. تو لہٰذا ہر لوگوں کو چاہیے کہ اس کے ایسے ماحول پہ جو ہے نا, ایسے معاملے پر جو ہے نا صبر کا رویہ اختیار کرے, صبر کا راستہ اختیار کرے. اس کا مطلب تو نہیں ہے کہ بس روزہ ہوا بس میں ہر کسی کی خلاف بندوق اٹھاؤں گا, پسٹل اٹھا لوں گا, جو معمولی بات کرتا ہے میرے سمجھ میں نہیں آتی تو بس میں کو گولی ماروں گا. تو نہیں کرنا چاہیے ایسا. بہت شکریہ. شکریہ جی. ناظرین, فروٹ منڈی کا یہ سانحہ ہمیں ایک ہی سبق دیتا ہے کہ غصہ چند لمحوں کا ہوتا ہے لیکن نتائج عمر بھر بھگتنے پڑتے ہیں. اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان.